د پاکستان په ناقراريو کې مرګ ژوبلې په زیاتېدو دي. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. د پاکستان په بېلابېلو سیمو کې د حملو په ترڅ کې لسګونه کسان وژل شوي یا ټپیان شوي دي. د خیبر پښتونخوا په باجوړ کې په یوه ځانمرګي برید کې د ملیشه ځواک اپسي لږ تر لږه 15 سرتیري او 2 ملکیان ټپیان شول. په باجوړ کې تر دې وړاندې د جولای په 28مه د جمعیت علماء اسلام ګوند په غونډه کې ځانمرګي برید لږ تر لږه 40 تنه وژلي وو. پرون د بلوچستان ایالت په مرکز کوټه او دغه ایالت په ژوب او کلات سیمو کې په 3 جلا پیښو کې د چارواکو په وینا لږ تر لږه 2 سرتیري او 3 بریدګر ووژل شول. د بلوچستانو د ازادي فوز چې د یو خپلواکه هیواد لپاره مبارزه کوي د کوټې او کلات کې د حملو مسؤلیت منلی دی. په کوټه کې د لاسي بم په برید کې د 2 پولیسو په ګډون 15 کسان ژوبل شوي دي. پولیس وايي په ژوب کې د پوځي عملیاتو په ترڅ کې نښته وشوله چې په نتیجه کې 3 مشکوک وسلوال ووژل شول او د سرتیري ژوبل شول. د ژوبل د برید مسؤلیت چا نه دی منلی. د پولیسو یو چارواکي محمد حنیف نوروزي ویلي د سیشنبې په ورځ د کلات په منګوچر کې پر سرتیرو موټرسایکل سپرو وسلوالو ډزې وکړلې او دواړه یې ووژل. په پاکستان کې د شخړو او امنیتي مطالعاتو انسټیټیوټ PICSS 13 میاشت په خپل شپږ میاشتني راپور کې ویلي وو په بلوچستان کې د 2023 میلادي کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د ترهګرۍ 15 پیښې شوي چې په کې 100 تنه وژل شوي دي او 163 تنه نور ټپیان شوي دي. په راپور کې ویل شوي وو چې په بلوچستان کې د 2022 په پرتله په تروریستي بریدونو کې زیاتوالی راغلی دی. تاسو په پاکستان کې د دې وروستیو بریدونو په اړه څه نظر لرئ؟ په دې اړه سره خپل نظریات کمنټ کې شریک کړئ او د داسې تازه خبرونو مطالعې لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. لا عملتیا مننه چې موږ سره تر بیا ښه وخت ښې چارې